بسم الله الرحمن الرحيم رازګرانو موږ نو تاسو ته روز دا خبره کړې و چې کمپیوټر دا دونه رشد یا ترقی کړې دی وجه لامل څه شي موږ تاسو ویل چې دی وجه یا لامل موږ او تاسو سره سلور کبنیان دي تاسو ته مو چې فرست ټایم کمپیوټر موږ او تاسو سره جوړ شو ات لیست دا یو وزن موږ او تاسو سره څومره وګرانه داغی وزن من او تاسو سره 15 ټن او پاری کې من او تاسو سره ولک او 50 زره پورځي او رستر بل غرور ورو ورو ماکرو کې کوچنی کې کوچنی کې ګرن سبا کمپیوټر یو 100 کیلو ګان تر رسیدل ویلې مو چې دی وجه علامې سلور کمپنیان دي چې کمپیوټر کې هارډویر او سافټویر د طریقې ورکې چې یو ته من اډوبي کمپنی وایلی و ویلی مو چې اډوبي کمپنی ها کمپنی ده چې کوم د کمپیوټر د پار د ډیزاینینګ والا سافټویر جوړ دي سیشي والا د ډیزاینینګ والا لکه اډوبي فوټوشاپ شو اډوبي کولډرا شو اډوبي بریج شو یا اډوبي مین بریج شو دا غا سافټویر دي چې د څه د پار یې موږ استعمال وکړو د ډیزاینینګ د پار استعمال همداسې بل موږ او تاسو ویلو ګرانه اور پسې مایکروسافټ کمپنی ویلم چې مایکروسافټ کمپنی هغه کمپنی ده چې دا موږ او تاسو سره څه شي کې ګرانه دنیا کې 95 سالانه د هارډ د سافټویر خرید او فروش د دې کمپنی په لاس کې ده او تاسو ته ما دا هم ویلو چې وینډوز په لومړي ځل چا جوړ کړی ده ګرانه مایکروسافټ کمپنی چې مایکروسافټ کمپنی وینډوز کله جوړ کړی ده په سن 1983 کې په 1983 کې د دنیا لومړنی وینډوز چې هغه سن باندې یاد شو سی ال آی په نوم باندې یاد شوی ده لکه نن چې ورته موږ وینډوز 10 وایو یا ورته وینډوز 8 وایو یا ورته وینډوز 7 وایو د سولنی وینډوز د سی ال آی په نوم جوړ شوی ده بیا ایم ایس آفیس هم موږ او تاسو سره مایکروسافټ کمپنی جوړ کړی ده چې دا ورډ ایکسل ایکسس پاور پوینټ ون نوٹ پبلش دا ټول پروګرامونه فرست ټایم په 1993 کې جوړ شوی ستاسو زیات ترونه تاسو تمه ویل شاخوا کې بموي افیس نو فارغ شي وي خدانند دې تاسو اوس کوته ورډ کله جوړ شوی نه خبر وي ترې نو یاد ساتئ دا ټول پروګرامونه ورډ ایکسل ایکسس پاور پوینټ دا فرست ټایم په 1993 کې جوړ شوی دي او تاسو تمه ویل چې بیل ګیټس فامیل دو نفر مطلب د دې لوریانی یو نفر د څه شه دی زوی د نور دا کوم فامیل کې څه شه نه لري نن چې زمنګ مستاف ترډ نمبر کمپنی د ګرانا اب اس کمپنی موږ نو تاسو سره سیس مایکروسافټ نه دی ویلي او اډوبي مې ویلي خو ډیزاینینګ مو جو ډیزاینینګ د پاره بیا به نو مشکل نشته راځو ګرانا نن موږ تاسو کوم کمپنی وایو سیسکو کمپنی کوم کمپنی وایو سیسکو دنا مخ کې موږ دوه کمپنی انی ویل یو څه شی ویلې وا اډوبي کمپنی ویلې مو چې دا کمپنی دا چې د ساک کمپیوټر د پر شی جوړي د ډیزاینینګ والا سافټویر جوړي او ور پسې مو کوم ویلې وا مایکروسافټ کمپنی مو ویلې وا چا سره ویډیو نه ویډیو وشتا ویډیو درکوم نوټم پاوی کې شته دی ګرام نن څه وایو سیسکو کمپنی د سیسکو دا لغت چې د مون او تاسو سره د سان فرانسیسکو څخه واستل شوی دی مطلب دا کمپنی د امریکا کالیفورنیا پر سان فرانسیسکو کې موقعیت لري سیسکو اصل کې بریج تا وای تاسو په دې ډول کتابچو کې یا په دې فلمونو کې ایو رقم سور بیلډینګ کتلې اته چې دوه دغه دی په هغه ته مون او تاسو اصل کې سیسکو بریج وای سیسکو کمپنی هغه کمپنی د ګرانا چې دا د کمپیوټر د پارس جوړی ګرنه هارډویر د هارډویر خرڅول او د هارډویر جوړول دا رچا کار دی ګرنه دا د سیسکو کمپنی کار دی هر سړی هارډویر جوړول شي خو رجستر کوي به د چا سره د سیسکو کمپنی سره تا یو موز جوړ کا کته لوکلی خرڅه په افغانستان کې خرڅه هیڅ منو منته نشته پروا نه کوي خو کته چې نه زدا موز نړیوال کوم او غواړم چې پټول نړی کې په خلکو باندې خرڅ کړم نو ته به دا چا سره رجسٹر کې ګرانه دا به سیسکو کمپنی سره رجسٹر کې د دې لپاره چې هغه تا ته سیریل نمبر درکړي یو آی ډی نمبر درکړي چې په دې نمبر باندې پې ته داموس د دنیا په هر ګوټ کې وغواړي خرڅول شي لکه زه ایچ پی کمپیوټر استعمالوم دا خو سیسکو کمپنی نه جوړ کړي خو
دا چا چې کړی دی ګرانه سیسکو کمپنی چې کړی دی دوی جوړ کړی دی هغوی ته دی سمپل لیږلی دی هغوی ته عید کړی دی بیا دغې نه بعد په مارکیټ کې لګیرې خرڅېږي داسې هر شی هارډویر تاسو ته معویل وو چې دی پارټ آف اور کمپیوټر وچ وی کین سی ان آلسو وی کین ټچ درته مې ویل وو چې هارډویر هغه برخه د کمپیوټر ده کوم چې مونږ او تاسو لیدیم شو اور لمس کوي شو لکه څه شی لکه کیبورډ دا مونږ او تاسو سره هارډویر دی لکه موز لکه پرنټر لکه ان سی ڈی لکه دا سکرین دا هر څه د کمپیوټر پورې مربوط شی دی چې مونږ او تاسو ولیدل شو اور لمس کړی شو هغه ته څه شی وایو ګرانه هارډویر ورته وایو بیا دلته کې مونږ د بازارونو ته پوسو کو چې هارډویر څو قسمه دی او درې قسمه دی دا ګرانه هارډویر مونږ او تاسو سره پنځه قسمه دی پنځه پورشنس یا پنځه برخو باندې ډیوایډ شوی دی اولنۍ برخه چې مونږ او تاسو سره ده ګرانه هغه څه شی دی انپوټ یونټ دی یو د ډیرو سره څه شی وګرانه ډیوایس که چا ویل چې یونټ ام ټیک خبره ده که چا ویل چې ډیوایس ام ټیک خبره ده دوی مونږ او تاسو سره راځي آؤٹپوٹ یونٹ یا آؤٹپوٹ ڈیوائس دریم چی راضی سٹوریج یونٹ یا سٹوریج ڈیوائس سلورم چی راضی کمیونیکیشن یونٹ یا کمیونیکیشن ڈیوائس اور پنزم چی راضی سسٹم یونٹ یا سسٹم ڈیوائس کرانا سو قسم ہارڈویئر شمنگ متوسرا پنز قسم ہارڈویئر اول ان پٹ یونٹ توایو یا ان پٹ ڈیوائس تم یونٹ ماویل او ڈیوائس ہم دا دوانو مطلب دی شیز آلا دا پکے چھے دا یو یونٹ تے یو شیز تے دا کرسے چھے دا یونٹ تے یو شیز تے دا واسکر چھے دا یونٹ تے یو شیز تے یونٹ ہم شیتا ہوئی او ڈیوائس ہم شیزتا ہوئی تانا سوک تا پوسو کی چالے کا انپوٹ یونٹ سشے رے یا انپوٹ ڈیوائس سشے رے تب ہوتے چھے دے پارٹ آف آور کمپیوٹر ترو which we can enter the what information among what the data into our computer هغه برخه د کمپیوټر ده د کوم په واسطه چې موږ او تاسو معلومات کمپیوټر ته داخلو یاد ساتئ دا تعریفونه چې دي که په انګلیش کې زده کړئ ښه خبره ده خو که اگزام هم سبا و ما ته انګلیش او پښتو اهمیت نه لري ما ته یو خبره ده ما ته احمد ستا پوهه لري چې ته په څه شي پوهېږي په هغې کې ولیکه بعض شاګردان داسې چې اوس مطلب زده ده تپوس کوم هارډویر څه ته وایي ده ته به زده وي خدای په هغه وخت کې ویلی نه شي ما ته مه وایه که دې دپاره راځي چې زه استا دپاره زده کوم پوښتنه رانه کوي ما ته مه زده کوه ما ته زده دي ځان دپاره زده کوم او که ته دا په انګلیش کې زده کړې که ته دا پښتو کې زده کړې خو بس ته یې که ګرانه ته یې زده کړه پارچه کې چې په کومه ژبه کې ماته لیکي زه پارچه ستا په مخامخ چیک کوم هغه استادانو نه یم چې زه ولا دوه درې ورځې بعد به ګورم د سپورټ ته ځای په ځای نمبر وایم دا د نمبر اگزام به حتما اخلو هر پروګرام په آخر کې ګرانه خو بیا هم وایم ما د پاره مه زده کوه ځان د پاره زده کړه نو انپوټ یونټ یا انپوټ ډیوایس موږ ویل چې هغه برخه د کمپیوټر ده د کوم په واسطه چې موږ تاسو کمپیوټر ته معلومات داخلو یا وایو چې وی بهر خو کار چرته کوي داخل کې وی چرته بهر خو کار چرته کوي د کمپیوټر په داخل کې لکه څوک درته وایي څه شی ګرانه لکه همدا موس وی بهر خو کار چرته کوي داخل کې یا لکه څه شی ګرانه کیبورډ دی بهر خو ټول کار چرته کوي داخل کې یا لکه څه شی ګرانه کیمرا بهر ده که نه ده که زه دا آن کړم نو زما تصویر به داخل کې ښیي یا لکه ګرانه موږ او تاسو ګورو جوای سټیک چې موږ او تاسو ورته په عام اصطلاح کې ګیم ګیر وایي ګیمونه چې موږ او تاسو کوو وی بهر خو ټول کار چرته کوي داخل کې یا ګرانه موږ او تاسو سره مایکروفون چې موږ او تاسو ورته مایک وایي لکه دا زه اوس خبرې بهر کوم خو دن نه ریکارډ کیږي دا چا کار دی د مایک کار دی ګرانه یا که تاسو ګورئ موږ او تاسو سره څه راځي ټچ سکرین راځي تاسو به کتري داسې لیپټاپ کې کنه یا خاص سره د خپل موبایل وګورئ ټولو سره به انډرویډ سیسټم وي هر یو سره ګورې فنګر مو بار وي د ګوتې په واسطه ټول کمپیوټر کنټرول وو ټچ سکرین سیسټم دی موږ تاسو سره یا همداسې تاسو ګورې ګرنه موږ تاسو سره سکینر دا تاسو کله ډاکټر ته لاړ شي او ستا اډوکې مات وي یا ستا لاس مات وي تا ته اکسرې وباسه
تا بهر واچي په بیډ دی واچي او ستار کمپیوټر سکین کې ستار لاس یا درس تصویر چې دغه ایکس ری وځي به ډاکټر سید ګورو چې کوم ځای په نقصان ده مخه بهاري خو زما او ستار ټول باډي پورچر ته لاړ شي کمپیوټر ته دغه موتا ته پرنٹ وځي نو هغه په سکرې زګر نه مونږ او تاسو سره هغه هم مونږ او تاسو سره په انپوټ یونټس کې راځي د سه بلا شې نوري برخې دي خدا برخې داسې برخې دي ګران جدا مشهورې دي رازم ګرانه د یو یو شیز در تبا کې د تصویر خیم تاسو ته ما ویلو چې دا ټول ډیټا مونږ سره بای پکچر شته وي نو اول انپوټ ډیوایس کې ګران تاسو ګورې جوایسټیک گیم گیر کته به وي کنه د دې په واسطه مونږ تاسو گیمونه کنټرولو فایر وکړو لفټ تراشو رایټ تراشو مخ کې لاړ شو اوپ نیچې راش یا همداسې که تاسو ګورې ګرانه مایک سیستم دا خاصر دا به تاسو جمعې پورې مولي صاحب کته وي کنه خطبه چې یا مطلب تقریر کوي مایک یې لګولی او د سپیکر په واسطه ټول آواز وځي هغه دې مایک کې دا خاصیت دی چې آواز اخلي او سپیکر کې دا خاصیت دی چې آواز بهر وباس یا مونږ تاسو کو ګورو ګران ته کې دا موز وی بهر خو ګردن نه کوي یا ټچ سکرین وګورئ ګران کتلې به وي کنه دا شینه چې وی بهر قلم اور دننه پکې ټول لیکل کو دا سې لپټاپ هم شته دی ګران یا که تاسو ګورئ ګران مونږ تاسو سره بل سره راځي بل به ګرته دا ټچ پیډ دې موز دا کوم مونږ تاسو سره نو دا ټول مونږ تاسو په سکه شامل دي ګرانه د مونږ تاسو سره پر انپوټ یونټس یا انپوټ ډیوایس کې شامل دي پوه شو په دې باندې مشکل خو باندې انشاء الله تعالی بل ټاپک ته لاړ شم راځور په سکه ګرانه دویم ټاپک آوټپوټ یونټ یا آوټپوټ ډیوایس ته تنا سوت ته پوس کې لکه آوټپوټ یونټ څه شي دا غي بر خلاف کار کوي دیٹ پارت اف اور کمپیوټر ترو سوري which we can get the data from our computer however for the computer the comp واسطه چې موږ تاسو د کمپیوټر نو معلومات حاصلو یې تری رو بس لکه څو درته وسه شي نو دینه مخ کې چې تور ته څه شي وي یا ساته دا څو قسم لري دوه قسم زیات تر سې دی فوجي بس معلومات در کې پلان کې پلان کې پلان کې برخانه دا څه شی لري خپل پورس کې دوه پورشنه لري یو چې دی موږ تاسو سره سافټ کاپی دی ګرانه او بل موږ تاسو سره هارد کاپی دی اکثر وخت په دې انټرویوانو کې د څه هم دی کارکونکو سلیکشن او ډیس سلیکشن کی ته یې فور ایگزامپل په یوزي کې انټرویو ورکي هر څه به دی کریکټي ثواب اتنې ستاپ زې بل راولي بیا موږ یو ګورې رشوت یې واغسته ولا پیژن ګلوی الان کې ستا خپل مستیک تا غلطی کړی اکثر وخت پندریانو کې دا پوښتنه کوي تانه چې تعلیمي اسناد غوړي تا معلومه درته ته د تعلیمي اسناد په سافټ کاپی کې راوړه نو که ته ورته سبا پارچی راوړي نو ولا دا لالا دی ولی سافټ کاپی مطلب دا چې ته د تعلیمي اسناد په فلش کې راوړه یې میموري کارت کې راوړه یې د انټرنیټ په واسطه راولېګا نو چې ته ورته پارچا کې وروړې هغه ته پدې چې دا ولا په کمپیوټر نه پوي کته ته به چې هارد کاپی کې راوړته ورته فلش کې وېسې نو به مغه ته پتلې چې علما ته پارچو کې غوخته وي او درا پس په فلش کې ورنه دی یو خبر د لاسه تا نه غونډه جوب لړ شي مونږ ور پیټریانو کې مونږ صرف غزي ته ګور جو بس کمز کې امتحان ورکو نه ګر انټرویو غې نه ني دا ته چې ادارې ته نه نوځي د قزین ست ایگزامینیشن شروع شي ستا کردار ستا خبرې ستا مزل ستا غټورس ار څه ته کتل کی دا نه چې بس صرف ولته ودرې کوي ایگزام ورکو بس خبره انټرویو کې به قدم قدم باندې ته سوچ کې ګرم یو یادي خبر د لاس ته نه وظیفه لاړ شي نو اوس هارد کاپی او سافټ کاپی درې سافټ کاپی چې دي ګرنه موږ ته معلومات راکې خو یې موږ تاسو لیدې شو یې موږ تاسو لیدې شو لمس کوي نشو لکه څه شي ګرانه تاسو کوم دي څه شي پلی کې आवाज روباس کینه روباس تا کله आवाज لمس کړي دي لیدلې دي نه یا لکه تاسو ګرنه موږ تاسو سره دا سکرین ما سونه معلومات کمپیوټر ته انټر کړل خو تاسو بهر نه پويږي کنه یا تاسو بری دی ګرانه پروجیکټر یا ولا د ګرانه چې په یو پرده باندې په سپینه پرده باندې موږ ټول معلومات خي یا موږ تاسو ګرانه شي میکروفون به تاسو پیژنې ګرانه دا موږ تاسو ورته سوایو د موبایل سره چې وی کنه څه شي پلی کوي بس ګوشه کې ان هغه تاسو ګر موبایل کې ورکا د موبایل ته څه شي پلی کوي لپنه نه تا آواز درکې کني درکې
نو هغه موږ تاسو سره سکرز ګرند د قټول موږ تاسو په سافټ کاپی ګرځي خو هارد کاپی تاسو معلومات درکې تیلی دی شي تیلم سکوي شي تیلو ستې شي لکه څه شي ګرانه پرنټر لیکل درته پرنټ کی لیدل کیږي ملمس کیږي ملوستل کیږي یا موږ تاسو سره ډی کیمرا ډیجیټل کیمرې چورته موږ تاسو وایو ګرانه ډیجیټل کیمرا به تاسو ګټی دی ګرانه اون دا سپورټ چې تاسو تصویر پرنټ کوي باغی مرشید کې تینګ شته دی تور شه ورته چې زما په تصویر کې ایډیټینګ مکاوا بس زما هم دا شي سپکار سره کم زیم هم دا چا پیریال سراونډینګ سیستم چې کوم زما دی بس ډق سره پکچرو بس زی په زیر ته پرنټ شي نو هغه تصویر ګور تاسو لیدم چې تاسو لمس کوئ شي راځو ګرانه دا درته وخیم نو موږ تاسو سره آوټپوټ یونټ سیدی دا دی ګرانه ګوره په دې کې موږ سره کیمرې راځي په دې کې مایکروفون راځي په دې کې پرنټر راځي په دې کې موږ تاسو سره سپیکر راځي په دې کې موږ تاسو سره هیډفون سیستم راځي دا ټول په سکه شامل دي دا موږ تاسو سره پر آوټپوټ یونټس کې شامل دي خو شوې په دې باندې مشکل خو بنوي ان شاء الله بل ټاپک تلار شم دا غینا بعد راځو ځان سره سیشتا سټوریج یونټس معنا نه پته لګي سټوریج ذخیره کوون کی حالت څه شه ده دې پارت آف اور کمپیوټر ترو which we can store our data in the computer however khazamang ostaw the computer da kum chi zamang ostaw so malumat de zan sarta sati yad rat un ki istemal da para yad arizi tor da para laka se she laka flash USB bata us ka divi gana ta soro chi class khatam shi USB ra ki zar recording dar kam pak AMC memory card تاسو په خپل سونه حافظه ډیټا پکې لري هارد ډیسک فلوپی ډیسک سی ډی ډی وی ډی دا ټول په سکه راځي ګرانه دا پر سټوریج یونټس کې راځي بیا یاد ساتئ ګرانه دا سټوریج یونټس شې دي دا په خپل ځان کې دوه قسمه دي ګرانه یو یې پرایمری سټوریج دي او بل یې سیکنډری سټوریج دي د کوم یو شو ګرانه سیکنډری شو او د کوم یو شو پرایمری شو سیکنډری هغه دي چې ستاسو معلومات د ځان سره ساتي تر هغه پورې چې تر څو پر دې تا میټاو کړی نه تا ته ختم کړی دی دا معلومات څه شی ګرانه سافت یم داس په ذخیره پراته وي لکه څه شی لکه فلوپی ډیسک اولنې سټوریج یونټ اولنې علاوه چې په دې کې زمونږ واستاو ډیټا سټور شوی او ساتل شو هغه 2.1 میلیونه حروف په کې سافت کېدل مطلب ډیره کم اندازه بیا دا غینا بعد موږ تاسو سره سی ډی شوا ڈی وی ڈی شوا یو اس بی شوا میموري کارت شو لارجست سټوریج یونټ هارد ډیسک دی ګرانه څه شی دی هارد ډیسک نو دې شیانو نه تاسو شی مړي ډیټ کو تل لپاره پکې پراتی لکه زموږ استاد په خوا د ترونه کاکاګان ماماګان والد سیو دوی بچی کله واده پروګرام تاسو بګه تلې کمرمن به راوستو خستا وختو هغه کې به ارسی ریکارډ شو اوسم داسې موږ تاسو سره به کې سی ډی وی چې پرتی کور کې هغه تراواله اما قصا په هغه کې به بازي خلک نوي فانشي وي خو بیا هم دا وي اگر سه پاره کې څه شي دی ګرانه ریکارډ دی صف ته کې سټ تاسو خپل میموري کارت کې وګوره کله به د سکول نه فارغ شوی په ورته نه فارغ شوی خو هغه یاد په تاسو سره تصویرانو په کلیو سره به تاسو سره براتي ای کني موږ تاسو سره د تیر اختر د بل اختر د بل اختر تصویرانو موږ سره ساتي نو دا هغه برخه دي ګرانه چې تا دې څه شي ډیلیټ کړی نه وي په دې کې تاسو سره څه شي پراته دا سیکنډری سټوریج شو بیا پرایمری ته موږ او تاسو انټرنل میموري یا مین میموري هم وایو څورته وایو انټرنل میموري یا مین میموري دا هغه برخه د کمپیوټر د حافظې ده چې تر څو ستا کمپیوټر چالان وي د ځان سره شیان ساتي چې څنګه کمپیوټر بند شي هغه ارز دې څه شي وړنچو میټاو شي ترې ګرانه لکه ریم دے روم دے او کې شی دے تاسو بار بار دا شین ډیلیټ کوئ کنه ډیلیټ کوئ سونه شین به تاسو په کمپیوټر کې ډیلیټ کړی کله ته میسج درکړې چې لکه نور مې ډیلیټ کوو زه ډاکته کله دا شی وي مس کله به نه شي ته بار بار شی ځان خلاصې بار بار شی ځان ګوري بار بار شی ځان ګوري کله ته ویل چې لکه نور مې ګور ریم ډاکته ولی ګرانه دا څه کا چې دا تر څو کمپیوټر چالان وي بس هغه شیان سره ساتي چې کمپیوټر بند شي هغه ارز خپل اریز شي خپل ترې میټو شي بیرته د سره نور ځان سره سفت کوي لکه تاسو څه شي ډیلیټ کوي کنه هغه لا شي چې ګرانه ریسایکل بین ته لاړ شي ریسایکل بین هم په هارد ډیسک کې راځي
چتا دې ډیلیټ کړی نه پدې کې پراته چته کله هم دې سیکل بین څخه ډیلیټ کړه کې شی تلار شي کې شی یو داس حافظه ده چې ستا ډیلیټ شو شان تر آی پورې ساتي چې تر سو پورې کمپیوټر چالان چې څنګه کمپیوټر بند کې اگر سچ تا ډیلیټ کړی وبد سشي شي ګرانا تل لپاره بترې میټوش دایمي د بار ختم نو دا موږ او تاسو پسې کارو ګرانا دیمه او تاسو سره پدې کې کار مشکل خو ونی ان شاء الله تعالی او سٹوری یونٹ باندې پوش ہوئی اور پس اعظم نمبر فورتھ کمیونیکیشن یونٹس دونوں نم معلومی کمیونیکیشن سکا کی گرانا دے پارٹ آف اور کمپیوٹر تھرو وچ وی کین میک دا وٹ کمیونیکیشن بٹوین ٹو اور مور دین ٹو کمپیوٹرس اور ڈیوائسز ہاں برخ دے کمپیوٹر دا د کوم په واسطه چې موږ او تاسو د دوه کمپیوټر ترمنځ یا د دوه څخه زیاتو کمپیوټر ترمنځ څه جوړو ګرانه ارتباط یا لینک جوړو څه جوړو ګرانه ارتباط یا لینک د دوه کمپیوټر ترمنځ یا د دوه څخه زیاتو ترمنځ او یا د دوه آلو ترمنځ لکه څنګه چې ته وایې څه شي لایک انټرنیټ لین موږ دلته ناست یو په کمپیوټر کې را سره انټرنیټ او زمونږ یو ملګری یو رشتہ دار په بل ولایت یا په بل ملک کې ناست وي هغه سره په موبایل کې انټرنیټ وي موږ سره په لیپټاپ کې انټرنیټ یو بل ته میسیج کوو که نه کوو وای یوزنګ فیسبوک اسکایپی واټساپ اینډ مور یا که تاسو کړې موږ او تاسو ګرنه ډیټا کیبل چې موږ او تاسو ورته څه وایو یو ایس بی کیبل ورته وایو ګرانه تاسو سره به وي که به نه وي دغه موږ او تاسو سره ګرانه آی تھنک دلته شته یو دا یو طرف موږ څه کې ورکو موبایل کې بل طرف څه کې ورکو لیپ ټاپ کې ګور موبایل بیل ډیوایس ته اور لیپ ټاپ بیل ډیوایس ته موبایل له ډیټا لیپ ټاپ ته لګو لیپ ټاپ نه ډیټا چې ته لګو ګرانا موبایل ته نو دا هم موږ تاسو سره څه کې راځي ګرانا دا ته هم موږ تاسو کمیونیکیشن یې جوړ وایو یا زی پی ا کنه ده بلوتوث دی کنه دی خو هغه په هارډویر کې نه دی هغه په څه کې دی استعمال ریسیونگ دا پار استعمال کی انٹرنیٹ دو قسم استعمال کی یو وائی فائی پہ واسطہ یو لائن پہ واسطہ وائی فائی سلوئی لین تیز منگتا انٹرنیٹ دے کم سے راغلے دے گرانا پاکستان نہ راغلے دے زیادہ تر تینا خبر دی چور دے چارا واسطے رے نہیں دی خبر یاد ساتھی پاکستان نہ افغانستان تے انٹرنیٹ عدنان را واسطے عدنان سوکتے گرانا دا دا سوات دا علاقے سخو لگل دا جل آباد تے کنڑ دے لغمان دے سیل تا سوات علاقہ را دا سواته او د چې دی یو فون کپنې سره کار کو تاسو به نمورې دلی سیم نه لګل ته چې من او تاسو سره ګران اتصالات ریبا دی ایم ٹی این دی د سیل ته یو فون دی هغه کپنې کې دی کار کو چې د نور د افغان کیبل والا راغلل او دوی سره کانټراکټ ساين کا او دا غینه بعد الته پټی وینو کې به ویل چې دا رقم کار شو د افغانستان او پاکستان ترمنس عدنان یو الگ تے بزنس مین دے دی فون کپنے والا ہے چھے ہوئی دا پروجا واغستل نا چھے پاکستان لب انٹرنیٹ چرتے زین افغانستان تا بے دزمہ کی پواسطا کی را تیر دا فائبر کیبل پواسطا دا لین پواسطا را تیر شوئے دے بیا منگو توز افغان کیبل والا ترا غلے دے افغان کیبل والا بے دا دا وائی فائی پواسطا خلکو تور کرے دے زکر زمنگو استاسو انٹرنیٹ سشے دے سلو دے کل هوا موسم خی کل بوی دا سیگنل دا هوا په واسطه نو دې د وځ زمون اوس اوس انټرنیټ سره دی سلو دی ک چرته دوی دا کار کړي وي چې هر چاته دی لین په واسطه انټرنیټ ور کړي وي زمون اوس اوس انټرنیټ ډیر فاست ډیر به موږ تاسو سره تیز د باندې به سبا یاز ملامت کین قاری دا ستالټی دا اخشا او ته برابر څه خبرې کوي یاز داسې داسې شي سبا کې نه خوله لای اخ کنه قاری سه نو دا موږ او تاسو سره څه ګرنه دا کیبل دی چې دی په واسطه انټرنیټ راځي دې ته فایبر کیبل وایي ګرنه فایبر اپټیک کیبل په دې کې په لکونو کیبلې وي ګرنه په زورونو د دې یو فوټ نن سبا په اتل زر کلدار دی ګرنه
یو فوټ کیبل دا چې کله وسوځي نو دینه دا شی جوړی دا اوس بغتلی کنه په دې خارونو کې خرسي آی اور کم دې دغه موږ سره ټول کو اما مانو پری ګول تری جوړ شي الان ورته بالته لګی دی لیټ ورته لګولې هیڅ کاری دا چې کله وسوځي کی فایبر اپټیک دا تری جوړی فایبر اپټیک دون زهریله ده کچیر ته دی یو ذره زموږ ته په بدن باندې ولګي ویدن 3 seconds تا د پوستکي کینسر درکې ویدن 7 seconds تا د وینې کینسر درکې د دې لپاره خپل سوټ ته ګرانه خپل لباس کړه دا د سینې بس قمیص جامه بس خراب خروب شروع شي خراب سره بدن سره ختم کړي ګرانه نو دا ډیر په احتیاط سره ورکول کی خدا خبرې که ژوند باقی وي ان شاء الله تعالی دا ټول ګورښت ته څه نوم ورته علي څنګه څنګه کیږي دا برته وایم په فعال دومره یاد ساتي چې موږ او تاسو ارتباط د څه په واسطه جوړ شوی دی دا کوم ارتباط چې د کمپیوټر من جوړو یا د لین په واسطه یا د انټرنیټ لین په واسطه مشکل خو به نه وي ان شاء الله تعالی ورپسې راځو سیستم ډیوایس یا سیستم یونټس دیټ پارټ آف اور کمپیوټر ترو یا انجام دسی بکن through which we can do the what process on our data and after the what process we can send our data into the what screen sista hoy garana mang motos da da mang motos hoyu process sarta yawar da sisha hoyu CPU Central Processing Unit Processor د دې لپاره استعمالیږي زمونږ استاد ډیټا باندې عملی اجرا کې او پس عملی نه ډیټا چرته ولېږي سکرین ته موږ تاسو عموما غواړو چې 30 کمپیوټر واخلو چې کار به د سې چې بس بیخي زمونږ ته اته ورغینې چې چرته راغلي سکرین ته نو د هغه خلکو لپاره چې 30 کمپیوټر خوښیږي کوشش وکړي چې په کمپیوټر کې پروسیسر زیات وساتي چې پروسیسر هم زیات وي په کمپیوټر کې ستاسو کمپیوټر به څه شی وي ګرانه فاسټ یعنی تیز به وي چې پروسیسر کم وي ستاسو کمپیوټر به څه شی وي ګرانه سلو به وي اوس پروسیسر موږ او تاسو سره کومه اله ده ګرانه راځئ چې پروسیسر درته وښیمه پروسیسر موږ او تاسو سره دغه اله ده یاد ساتي پروسیسر دوه قسمه دی ښه یو انټل دی او یو انویډیا دی هغه کمپیوټر واخله چې د هغې پروسیسر انټل وي من او تاسو کله هم کمپیوټر اخلو دا درې شیان ډیر چک کو هارد ډیسک ریم پروسیسر چې دې خي بس موږ دا کمپیوټر بیسټ کاری غلط په کمپیوټر کې نه شیان دی ګرانه چې دې نه هو کې یو هم غلط هو ستا کمپیوټر خسرې نه دماغ لا ان دا فیوچر ته دا ټول خودل کی چې تاسو بس څنګه کمپیوټر اخلو بیسټ کمپیوټر به څنګه خوخه لکه موږ قربانې ته چې سروې اخلو نو ګرځو پسې چې کم سروې خیاغه موږ راوخلو دا صحیح دی په پای کې به موږ دې څنګه چې پیسې ډېرې کې کم دي الګا خي چې کله ډو کې چې کم ځای خو پکې خراب نه وي دا سي ګرانه کمپیوټر نه نه پورټس دي چې په دې نه پورټ باندې برابر او هغه کمپیوټر بیسټ دی خو هغه کې یو فیلال څه شته تاسو یاد ساتئ پروسیسر چې پروسیسر انویډیا هغه ماخله ولی ځکه هغه ګرمي او جلابات خو سم ماشالله تنور دی نو صدا را ګرم شي ساغه را ګرم شي نو تاسو کمپیوټر څه کیږي ډېر زر خرابي اغه کمپیوټر خې دي ګرانه چې دغه پروسیسر څه وي انټل څنګه به چې کوي یا خې کلی په کمپیوټر باندې کورسه ته براشي پراپرټیز ته دل تر د ګوره پروسیسر دی کمی و دی انویډیا خنه دی ک انټل و خنه عموما نن سبا ډیرو کمپیوټر کې انټل راځي خو بیا هم که چا قسمت خراب وځه به انویډیا اوس دا موږ او تاسو سره پروسیسر دی ګرانه پروسیسر دې لپاره استعمالیږي چې زموږ اساس معلومات واخلي عملی په اجرا کې وغچر تر ولې کې سکرین ته پروسیسر په خپل ځان کې په دې دوه قسمو کې په انټل او په انویډیا کې سلور ډول لري نن کټ 1 کټ 2 کټ 3 کټ یو ځای به نه اوس شوی یو ځای به اوس شوی یا دوا یا درې او یا نه سلور وګ نه شته په شو په دی باندې اوس دا کم کټ دی دا دوه کټ ما ته پته تا به دي غوزين تا ګوره او دا فتح بارگاه اوش داد وزی اوست دا زلک زن سر رانک دی کوم گرانه دل دا بگور غاٹ سی شیلی کلی زیرو زیرو مطلب دا یو زی اوسته سو زی اوسته یو زی اوسته خو دا غوز زی به منگ پا کم زی که معلومه گرانه دا غوز زی گوره دا دیا گوره دی که گوره سیمون پوره دی دل تم گوره سیمون پوره دی دل تم سیمون پوره دی خو پا دا غزی که گوره سی شیلی
کم دی او هغه کم دی شی جوړ کړی دی ایرو غشی ته جوړ کړی دی نو که نه یې کټ نو هغې کې به دا بیخي نه پوره به ټول وي که ون کټي دا غشی به پکې وځي که ټو کټي دا غشی به پکې دوی که تری کټي دا غشی به پکې درې نو احیانا پروفیسر د اسات موشي خراب شو نو وایې ګوره چې کم کټ دی امک شیز واخله دلته قصابان دي بدته ول مطلب پروفیسر دې خراب شو پروفیسر د سرنی ورشي ورته پروفیسر مې خراب دی دا د پوز در نه کوي چې کم پروفیسر دی بس یو درې کړي دي کې نری نری سیمونه دي چې ته د پروفیسر پسې کې لږ زور ورکړي هغه کاږه شي پروفیسر مکمل د منځه لاړ شي نو ځان سره عموما چې به پوه نه شو پروفیسر دوکاندار ته ورته دقه شیز راکړه یو وګوره خپله به تاته معلومېږي ته ګوره ون کټ که زیرو زیرو نن کټ دی که زیرو زیرو ون و که زیرو زیرو ټو که زیرو زیرو تھری و همقه شیز واخله ګرانه اوس دا کمپیوټر دا ډیټا چې رالیږي دې سکرین ته نو دا څنګه رالیږي اول یاد ساتي د کمپیوټر چې کوم موږ تاسو لینګویج یا زبان دی هغې ته موږ څه وایو بی سی یعنی بینری کوډس څه ورته وایي بینری کوډس کمپیوټر د انسان یو زبان نه پیژني نه فارسی نه اردو نه پښتو نه انګلش نه کوردي نه غوري نه عربي یو زبان نه پیژني د کمپیوټر ټول کار د زیرو وان سره مطلب د برق سره دی تاسو به دا باز د بجلی بټنې کتلې وي ګرانه موږ تاسو سره په دې بټن د پاسه یا په دې موبایل کې که تاسو وګورئ دا چې کوم بټن باندې موږ تاسو دا کمپیوټر شي کوه دا موبایل باندې ور چالانه و تاسو به کتلې کنه په هغه باندې داسې لیکل شوي داسې تاسو په دې موبایل کې کتلې دا سری بټنې بندوي په موبایل چالانه وای په نو داسې دا ګوره زیرو ون دی څه شی دی زیرو ون دی کمپیوټر چې ټول کار کوي په برق باندې کوي ګران الکترونیک سیستم موږ ورته سره نو موږ ورته سره ګران زیرو ون سیستم دی او تاسو کمپیوټر ته دا څه ورکوي او کمپیوټر اخلي دغه ته موږ ورته سره ډیټا سایکل ورته د ډیټا دورانیا دا ډیټا د سکرین ته څنګه راځي ګران دا سره راځي ها نو تاسو دې هغه پروسس او خیما نو راځم ځن سره سایکل دا دی فور ایگزامپل یو نفر را پاسې دو اور کمپیوټر دې څه شی ورکړل انپوټ یې ورکا سې کمپیوټر ته ورکړل اور یې کړل 200 جمع 600 200 جمع شپږ سو دا ډایرکټ چرته کې لاړ شي ګرانه دا ډایرکټ لاړ شي پروسیسر ته یا سی پی یو سنټرل پروسیسینګ یونټ اور په دې باندې څه شو کی ګرانه په دې باندې کې خپل کوډینګ سپیو کی کوډینګ پیو کی مطلب 01010101 دا سی کوډ ته بدل کی د ډایرکټ راواخلی ګرانه اور چاته ورکیا ریم تا ریم پی سو کی فیچنگ واپس انسانی زبان تا بدل کی اور دغه نه بعد ریم ډایرکټ چا ته ورکی ګرانا ډایرکټ ورکی سکرین تا چې موږ او تاسو ته څه وایو اوټ پټ موږ ته سره کی ګرانا انسر جواب اته څه دا سې دا ډیټا سکرین ته راځي خبره پوه شوې یو نفر راغې کمپیوټر ته څه شی ورکو احمد لیکلې ورته ورکړل ځان سره دی باندې کوډینګ وشي رې مې راوالي انساني زبان ته واپس بدل کی ورته ته په سکرین باندې څه درکې فور ایگزامپل زما نمبر د سره شته نشته د سره زما نمبر نشته ځکه نن اول ورځ د سره زما نمبر ته کوم زیر شي د سره زما نمبر نشته خو یو ورځ کلاس کې تیر کړه بل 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 یو ځل دا د درې ورځې شې شو غیر حاضر شو مې دوست دی ویل چې والا کدا انډیوال دې نه څه خبره ده دول استاد ته نه خبر ولته نمبر ما ته راکا ته د نمبر ته ما واغستو او د نمبر ته ما د خپل موبایل نه زنګ و دا خو به ول دي زمان نمبر ته ګور او هغه نمبر چې ته په یاد زدا لکه د ورور د پلار د کاکا د ماما د نږدې دیوال هغه نمبر سره به دا زمان نمبر چې کوي کمپیر کوي مقایسه کوي کوي به کبه نه کوي نو دی وخت کې دا دماغ کې چې کوم عملیه را روانه ده دی وخت کې دا څه شی دی ګرانه پروسیسر دی لګې د خپل سوچ کې چې دا به څوکي خو زه یې ونه پېژندلم زما نمبر یې ونه پېژنده موبایل یې یس کو غیر بعد وخت السلام علیکم موت وعلیکم السلام ستا استاد ایاس خبرې ته ته ډایرکټ پته لګي چې ول زما یو د کمپیوټر استاد شتا د ایاس په نوم دی نو دی وخت کې دا ریم شو دی مازو کار شروع کړ ضرورت ملک اولی ناراضی ضرورت استاد په کور کې خوشحالي ده د چا خوشحالي ده ولاد ورور خوشحالي ده خکله ده استاد انکی جمعه ته ده خطه به کل راضی ده هر څه چې زه ته پوښتنه کوم دا به جواب راکړي که به نه راکړي دی وخت کې دا څه شی دی ګرانه موږ ورته سره سکرین دی اوټ پټ زما د پوښتنو به څه شی کوي ګرانه زما استاد د پوښتنو جواب به راکړي پوه شو په دې باندې دا موږ ورته څه کارو ګرانه دا څه سیسکو کپ نه یې کاروې نه هارډویر پړول پوه شو که نه مشکل خو بلی وي انشاءالله چا ته هم څه تپوس دي نن ستا وخت په باره کې کولی شي
ګوره ها عموما دا کلاسونه داسي په کلاس کې ټول نمرګان هم نشي کېده او په کلاس کې ټول ناکامان هم نشي کېده په کلاس کې ټول لایک هم نشي کېده او په کلاس کې ټول تنبل هم نشي کېده دا سرونه بوي چې هغه شاید ویلي مازه کلاسونو کې زما دا ولسم کال چې دې شي تزراوت هم د کاونټر فیلډ ته په مخ هم دا ګیره نه وه او لګي یو د بل پښتنو پورې به خاندې نه دا ډېر بد اثر کوي بعضې وخت کې ګزار څخه خندا غټ درد ورکوي ګزار درد هېڅ پروا نه کوي جوړ به شي خو د خندا درد هېڅ کله هم نه جوړېږي نو کوشش که ته په یو شیز پوهېږې یو ملګري تپوس وکړو ستاسې هارډویر څه ته وایي تا ته زده خانده مه زه مسول د دې یم چې زه ته ووایم چې هارډویر څه ته وایي بل د همدې تپوس بیا وکړه زه بیا هم مسول یم چې هغه ته څه ورکوم ګرانه جواب ورکوم خو یو بل پورې به خاندې نه چې ودې خندل یو د بل ضمیر مړ کړه ګورئ سبا به داسې تپوس وي چې هغه به ستا دماغو کې نه وي ستا دپاره به ښي د ده دماغو کې به وي خو دا به ستا د خندا نه هېرېږي چې داسې نه دا ما پورې بیا ونه خاندې نو ستا لایف هغه سړي هم خرابېږي او ده هم خرابېږي کوشش وکړه یو بل ته غوږ کېدې تپوس یې ډایرکټ کوئ تا دلته فلر ماته ناستې ټول په یو لیول استئ ما ته هیڅوک هم په دې کې لایک نشته او هیڅوک هم ماته تنبل نشته زما ټول د سر تاج استئ ګرانه کوشش وکړئ بیا هم وایم سټډي وکړئ دا یو فرصت دی یو ښایسته وخت دی استفاده ترې وکړئ دا چانس او دا وختونه بیا نه راځي ګرانه نو الله دې وکړي چې په نن سبق باندې پوه شوي یاست او په کمځي کې داسې مشکل نه وي مشکل خو به نه انشاءالله تعالی بیخي راځم دا صف کوم اور دنن وسٹریک ترازم سیسکو کمپنی انفارمیشن فائل دنن وسٹریک یا دنن رزمون و تو سر چل دادی چی ہاو وی کان لاک دا سکرین زد اور از یو یو اضافی معلومات ہو رکاو ٹرکس ور توائیو تو سنے سو ٹرکس تیر شیوی دی اپا ریکارڈنگ کیو گر انشاءاللہ تعالی تو سر بار مفید ہوئی نن وایو چی سنگ کولی شو من او تاسو یو ڈریف سوری دا سکرین لاگ سکرین څنګه لاگ زیات ترونه دا خبره کوي دي پر به سافټویر انسټال خو نه ګرانه سافټویر ته ضرورت نه لري کېدای شي بازارونه پرې پوه شي او که پوه پرې نه شو نو بس دا به زما خپل چلی چې تاسو سره وکړم بس یې بنا ستا ته لیکن تاسو ته دھوکه درکړم خو ستاسو دپاره به دا بیس چې په دې به تاسو لږ وروسته پوه شي چې ولا استاد خو دا کار کړی دا څومره اسان و او څومره غټ کار پکې پروت اور بتاؤ دی کی بورڈ نے دا پرنٹ سکرین بٹن ہوا ہے سکرین لاک کول دا پارا با سی شی وہی گرانا ول دی کی بورڈ نا پرنٹ سکرین بٹن پر لیپ ٹاپ کو کشتا پی آر ٹی اے سی پی لکھلے پی آر ٹی اے سی پی لکھلے گرانا کی بورڈ کرا تا گورے پی آر ٹی اے سی دے پی لکھلے دا بٹن بتے وزل جان سر ہوا ہے گرانا چو دی وہلا خیک لیکو پا سٹارٹ سکرین بٹن میں کسی طرح راشی رن تو دلتا بسی شیو لیکی ایم ایس پی اے آئی این ٹی ایم ایس پینٹ دا با اوکی کی بولتا بسی شی بٹن نا کارو آلے گرانا پیس بٹن نا کارو آلے بے براشی سیش تا دن سر گرانا سیف تا یعنی فائل کی مشتر یہاں سیف کمل تے سیف کم پا پکچرز کی دا سپنو میں سیف کم دا احمد کنو سیف او دا وسکم دن سر کلوز دیزی پوری پوش ہوئی پرنٹ سکرین بٹن بہ ہوا ہے رن کمانڈ کے ایم ایس پین ٹو لکھئی اور سب ہوا ہے کرنا دن سر پیسٹ بیا بدا سافٹ چھ سیف تم کو لڑ بشی آگے ساہے تا گرانا تو پکچرز کی دیکھنا نو پدی بانے بخی کلو کو سب سٹ از ڈسٹاپ بگرون اس چھ کلم ترازی اور دا چک شو دا ڈسٹاپ چک آف کے گورا لاک سشی خلاسی نا کمپیوٹر دا لاک شو چکل امراضی اور دا چک آن کے واپس ان لاک ہاں بیا چکل راضی دا چک آف کے لاک ہاں اس بم کار میں اور چکل راضی دا چک آن کے ان لاک ونس اگین بیا تکرار رہا ہوں کی بورڈ نمبر دا پرنٹ سکرین بٹن ہوا ہے بیا براش اگر نرن کمانڈ کے با ایم ایس پین ٹولی کو کے بھائی کو دا پیسٹ کئی اور بیا بدن سردائے اسی کی سافٹ کئی چپ ہر ذکر گرانا سافٹ کو اغه زی د بلارد شو پای کې به خکله کو سب ورته سټ از سټاپ بک ګراوند نو بیا چې کله هم تاسو سره دا چک اون کوي ان لا کیږي به چک چ اف کوي لا کیږي او شو بدی والی بس ثواب ورته ان شاء الله تعالی وایم چې هاو وی کان گیو ٹو کم
passwords to one computer. Your computer taba two password at single or tos balanika to your computer two password. A moment of you is the malo. A strong security or to a sacked bandis yadiri tiat. Usabartin shallow teladabia and be single your computer two password. Basso. So more as a man. Salora Macana. ورخه دا کوم سبق کوم چوده دي دا نوټ دا موږ په پام دي فولډر کې پروت دی ښا